السلام علیکم ډیر سټوډنټس نننې زمونږ لیکچر دی ریپرزنټیشن اپریشنل نمبرز آن نمبر لاین یعنی مونږ به په نمبر لاین باندې چې کوم دی ریشنل نمبر څنګه ریپرزنټ کوو صحیح ده اوس نمبر لاین څه ته وایي زمونږ څخه هغه لاین چې په کوم باندې مونږ نمبر ریپرزنټ کوو نو هغې ته مونږ نمبر لاین وو اوس زما څخه دا یو لاین دی څه شی دی دا یو لاین دی او په دې باندې مونږ نمبر ریپرزنټ کړي نو دې لاین ته مونږ څه وایو نمبر لاین ورته وایو صحیح ده اوس د دې لاین په دې میډل باندې به زموږ څه شي زیرو به وي څه به وي زیرو او د دې لاین چې کوم رایټ سایډ دی رایټ هینډ سایډ چې کوم دی نو په دې باندې به موږ کوم نمبر الو پازیټیو نمبر به الو څه به الو پازیټیو نمبر به الو او دا نمبر به موږ داسې اخلو چې د دې زیرو او د ون په منځ کې چې کوم سپیس دی نو دمنه به د ون او د ټو په منځ کې هم سپیس وي او د ټو او د تhree په منځ کې خیر زموږ نه لږه غلطي پکې شوي نو هغه خیر دی خو نور دا سپیسز به چې کوم دي نو دا به ایکول سپیسز وي څه به ایکول سپیسز به نو ګورئ 1 2 3 4 5 6 دا زما سره ما پې نمبر ریپرزنټ کړي دي صحیح شو اوس د دې زیرو نه لیفت هینډ سایډ ته لیفت هینډ سایډ ته به موږ نیګیټیو نمبر اخلو -1 -2 -3 -4 -5 -6 and so on او زموږ سره دا ایرو چې کوم دی نو دا موږ ته دا شو کوي چې دا لاین زموږ سره داسې کنټینیو دی لکه په دې باندې ته مزید نور نمبرز هم اخیستی شي او د دې ایرو مطلب هم دا دی چې دا لاین دې طرف ته هم کنټینیو دی لکه ته په دې باندې مزید نور نمبر هم شي اخیستلی صحیح ده نو دې ته موږ څه وو دې ته موږ نمبر لاین وو اوس په دې نمبر لاین باندې خو موږ د انټیجر ریپرزنټ کړي دي څه شي هم کړي انټیجر هم پې ریپرزنټ کړي دي چې دا 1 دی دا 2 دی دا 3 دی دا 4 دی دا 5 دی دا 6 دی خو موږ به پې ریشنل نمبر څنګه ریپرزنټ کوو نو ریشنل نمبر فار ایگزامپل زما سره ریشنل نمبر دپاره ما یو نمبر لاین ډرا کړی دی اوس په دې باندې زه ریشنل نمبر ریپرزنټ کوم اوس ګوره کو دې لاین ته تاسو وګورئ په دې میډل باندې زما څه دی زیرو دی او زما سره دا ریشنل نمبر چې کوم دی که نه نو دا د دې نمبرو په منځ کې دي که نه د زیرو او د ون په منځ کې چې کوم نمبر دی ریشنل دی د ون او د ټو په منځ کې چې هغه ریشنل نمبر دی د ټو او د تhree په منځ کې دغه نمبر به زه څنګه په دې باندې ریپرزنټ کوم نو ګورئ ستاسو څه دا زیرو شو څه شی شو زیرو شو دا ما ون واغوستو څه ما واغوستو ون اوس دا ون چې تاسو څو حصې ډیوایډ کوئ په خپل منځ کې فار ایگزامپل دا موږ څو حصې ډیوایډ کړی دی 1 2 3 1 2 3 4 5 صحیح شو پنځه حصې که نه یو دوه درې څلور پنځه پنځه حصې دي که نه د زیرو او د دې لاینې دا یوه حصه شوه دوه حصې درې څلور پنځه پنځه حصې شوې نو ګوره اوس زه به د اولنۍ حصه چې کوم د دې ته به زه څه وایم 1/5 یعنی 1 خو د ما سره دا ټوټل ځای دی د زیرو او د 1 په منځ کې دا ټوټل ځای زموږ سره څومره دی 1 خو په دې 1 کې زما سره دا پنځمه حصه ده دا ځای موږ څه شو کوو 1/5 یعنی په پنځو کې یوه حصه صحیح ده دا ټوټل پنځه حصې دي که نه په دیو کې دا یوه حصه نو په پنځو کې یوه حصه اوس چې دا موږ ریپرزنټ کوو نو ګوره په پنځو کې دا ټوټل زما څو حصې دي پنځه حصې دي که نه او په دې پنځو کې دا دوه نو دا به 2/5 شي اوس دا ټوټل پنځه حصې دي که نه په دې کې زما سره دا درې حصې ګوره یو دوه درې دا موږ 3/5 دا ټوټل پنځه حصې دي په دې پنځو کې زما سره دا 1 2 3 4 دا څلور حصې دا به 4/5 او چې کله دا پنځمه حصه هم پکې والو دا به 5/5 شي او 5/5 نه څه راځي 1 راځي پوه شوې په دې باندې اوس د 1 او د 2 په منځ کې زما سره دا ما بیا پنځه حصې اخیستي څو مې اخیستي پنځه حصې نو ګوره د دې زیرو نه واله د دې پورې دا خو 1 شو که نو نه 1 ما دلته واخیستو 1 هول صحیح شو او بیا په دې پنځو حصو کې زما څه دا اولنۍ ده که نو 1 به بره والي او 5 به لاندې ولیکي نو 1 هول 1/5 دا بل به څنګه ریپرزنټ کې 1 خو د دې پورې د دې زیرو نه دې پورې دا زما څه شو 1 صحیح ده او بیا زما سره یو او دوه حصې دي که نه نو زه به څه وکړم 1 به هول والم 1 هول او بیا یو او دوه نو 2/5 دا ټولې پنځه دي که نه داسې بیا دا اخلي نو 1 هول 3/5 او بیا داسې پسې دا زموږ څه شی راغلی دې دپاره دا دلته نه لیکل شو نو دلته مې کوز لیکلی 1 هول 4/5 نو او بیا زما سره 2 صحیح شو نو په دې طریقه باندې تاسو چې کوم دی انټیجر اخیستی شئ دا اوس زموږ سره دې طرف ته نیګیټیو طرف ته هم تاسو داسې اخیستی شئ صرف ساین به ورسره نیګیټیو لګي نو دا طریقه کاری دی صحیح ده دا ما بیا یو بل نمبر لاین ډرا کړی دی صحیح ده لږ مې درته واضحه کړی نور هم دی
لکه دا زما څه په دې میډل باندې 0 دی او دا زما څه 1 شو. خو دا 1 ما څو حصې کړی، دا ما 3 حصې کړی، 1 2 3 3 حصې دی که نه. نو اوس ګوره دا اولنۍ به زه څنګه لم 1/3. نو چې دا تا څو حصې کړی او دا 1 که نه، نو هغه به په ډینامینیټر کې هلي. دلته موږ به دې ځای کې بره چې کوم دی 1 څو حصې کړی 5 حصې، نو په ډینامینیټر کې به مولا 5 اغوستو، نور به مخه 1 2 3 اغوستل. صحیح ده؟ ښه اوس دلته دا موږ 3 حصې کړی دی، نو 1/3. بیا چې دا دویمه حصه ورڅته والي نو 2/3. چې دریمه حصه والي نو بیا 3/3 شو. 3/3 نه څه راځي 1 بېرته واپس راځي که نه. اوس تاسو دا حصه هلئ، نو 1 خو ستاسو څه هول دی، دا خو به ټول والي 1. صحیح شو 1 هول بیا 1/3 ځکه چې د دې 2 پورې ستاسو دا 3 حصې دي، نو 1 هول 1/3 بیا 1 هول 2/3 بیا 2 بیا د 2 نه بعد چې کله تاسو هلئ نو 2 خو دیس پورې دا 2 دی، نو 2 هول 1/3 دا 3 حصې کلي تا که نه 1 2 3 3 حصې، او بیا ستاسو 2 هول 1/3 بیا 2 هول 2/3 او بیا 3. صحیح ده؟ اوس د دې نه ګوره ستاسو دا 1 هول 1/3 دی که نه، او بیا 1 هول 2/3 دی، او بیا 2 تی راغلی. نو ته به اوس وایې چې دا 2 تی څنګه راغلی. دا 1 چې کوم دی که نه، دا موږ داسې لیکو که نه چې 1 پلس داسې هم شو لیکلی 1 پلس 2/3. صحیح ده؟ نو داسې بیا موږ د اخیرنۍ چې 2 تی راغلی دا بیا زما څه داسې راشي چې 2 هول 1 هول 3/3. نو ګوره دا زه بیا داسې شم لیکلی چې 1 پلس 3/3. نو ګوره 1 په خپل ځای پلس صحیح شو 3 چې په 3 ډیوایډ کې څه تی راځي 1 تی راځي. نو دا دواړه چې جمع کې دې نه څه راغلی 2. نو ستاسو به تی دا 2 راشي. پوه شوئ دا 2 به تی ستاسو سره راشي. اوس ګوره دا نمبر لاین چې کوم دی موږ دلته نور هم واضح اغوستی دی. دا 0 دی صحیح شو، دا 1 دی، دا 2 دی. نو ګوره دا 3 حصې کلی هم دی که نه. دا 0 د 1 په منځ کې موږ څو حصې جوړې کړي 3 1 2 3 3 حصې دي. دا اولنۍ حصه به څه شي 1/3. دا دویمه حصه به څه شي 2/3 او بیا دریمه حصه 3/3. نو د هغې نه الرډي بېرته ستاسو څه راځي 1. اوس د دې 1 او د 2 په منځ کې دا ځان له 3 حصې دي. نو دا اولنۍ به ته څنګه هلي 1 هول 1/3 ځکه چې 1 نه بعد شروع دی که نه، او بیا ستاسو 1 هول 2/3. صحیح ده؟ او بیا 1 هول 3/3 به شي، نو 1 هول 3/3 نه واپس تاسو څه راځي 2 راځي. پوه شولې؟ یعنې ستاسو 1 هول 3/3 دا ستاسو سره څه برابر دی؟ دا د 2 برابر دی. اوس تاسو به وایئ چې دا څنګه د 2 برابر دی؟ دا موږ داسې شو لیکلی چې 1 پلس 3/3 او دا 1 پلس 3/3 زما سره څه برابر دی 1 پلس 3/3 نه څه راځي 1 راځي، او دا 1 او 1 چې ته جمع کړې نو څه به تی راشي 2. صحیح ده؟ نو په دې به تاسو پوه شوي. که د دې متعلق ستاسو څه کوېسچن و نو تاسو ماته په کمنټ کې لیکلی شئ، یا تاسو په دې کې ماته نمبرز راولېږئ چې یاره دا نمبر راته سر په نمبر لاین باندې شو که. چې تاسو څه قسم ریشنل نمبر ماته رالیږئ چې دا راته په نمبر لاین باندې شو که، نو زه به تاسو ته په هغې باندې ځان له ویډیو جوړه کړم او هغه به ته په نمبر لاین باندې شو کړم. نور په اکسرسایز کې تاسو په دې باندې کوېسچن ټرای کولی شئ چې تاسو له کله سیټ اپ نمبرز ګیوني او تاسو ته څوک وایي چې دا په نمبر لاین باندې شو کړه، په نمبر لاین باندې تاسو شو کولی شئ. تاسو به له خپل یو فرضي نمبر لاین والئ. صحیح ده؟ Thank you for watching.